وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، صدق الله العظيم. Dear Grand Master, Dear Muhtaram, Janab Mahmood Khan Sahib, the Pashtunkhwa Mili Awami Party, Dalta Maujood Drano Masharan, عالمان و صاحبان، اور پشتنی سی میں سپن پوشو، سپن جرو، ظلمو، زوانانو، او پو دن او پو وطن سرشندل و مجاہدینو، پدا سے موقع چمور دادر جلسے پر ذریعہ دادر اسی میں سر شہید عبدالصمد خان اچکزئی جو شہادت روز مانزو مر اول دہاغا ملی او قومی خدمات تا تحسین اڑان دیکھو او دا منو چخان شہد دخپل کردار پرانا کے دخپل قربانیوں پرانا کے اور دخپل شہادت پوینے دے تاریخ پپانو خپل نمدہ سے ثبت کرائے دا چھے انشاءاللہ راتن کے تاریخی پہیت سوڑ ہم ہیر اولے نسی پدے موقع باندے زرد محمود خان او دے درد جماعت دے کارکنانو او دے تمام ملگرو خصوصی شکریہ ادا کوم چی پا کم انداز پا آزادی مارچ کے دیل مرسر اوڑا پا اوڑا ولارو قدم پا قدم لمرسر صرف ملگرتیا ندکڑے بلکہ مرہ حوصلے پور تکڑی دی مرہ حمت ہی زیاد کرائی دا اونن چیز اسلام آباد آزاد مارچ دی پاکستان پا تاریخ کے خپل یو تاریخی اہمیت حاصل کرائی دا مر پدے کے
যে পশতুনখোয়া মিল্লি আওয়ামী পার্টির খুসুসি মলগরটা ইস কলহম হেরা ওলাই নসু বদাসে বাকে টোল কৌম দে পারা দে মুবারকাই বাহিস্তা যে নন্দ পাকিস্তান যে হিজব ইখতিলাফ তমাম লো ওয়ার জমাতুনা ও গুন্দুনা পয়ো স্টেজ নাস্তি পয়ো সফর কে শামিল দি যে আজাদে মার্চ বরখ দি ও দে দুই ওয়াল হে দে তমুর ইউ কৌমি ওয়াল হে ওয়ায়ু قومي وحدت وايو ملي وحدت وايو او ان شاء الله العزيز دنیا بدامانی چې پاکستانی قوم په یو आवाज دا سلیکټډ حکومت ریجیکټډ وګرځاو دا زموږ مجبوری ده او په دې مجبوری ده چې د آزادۍ جذبه د موږ په زړونو کې د آزادۍ جذبه د موږ په وینه کې له پلارو نیکو موږ ته په میراث کې ملاو ده موږ به د آزادۍ ناره ځکه هم لګوو چې موږ به د خپلو پلارو نیکو د دغه امانت حفاظت کوو زما محترم ورونو دا غرض په هیڅ قیمت پاکستانی قوم ته قبول نه ده چې موږ د پاکستان ته په ژبه آزاد وطن وایو په ژبه خو د موږ په دغه ملک کې د حکمرانۍ حق د عوامو بولو لیکن په حقیقت کې موږ د بارنیو قوتونو غلامان او د موږ انتخابات هغه د خاصو قوتونو په رحم و کرم باندې وي نه زه اعلان کوم چې موږ د بارنیو قوتو بارادستی نه تسلیموو دنیا سره دوستي غواړو خو غلامي نه منو په پاکستان کې دننه هم اعلان کوو چې په پاکستان کې دننه د ادارو احترام ته تیار یو ادارو قدر کوو لیکن په عوامو باندې پاس د ادارو بارادستی تصویر ته تیار نه یو نعره تکبیر هم لے کے رہیں گے ہم چین کے رہیں گے تمہیں دینا پڑے گی نن که په ما څوک دا مني نن که په ما څوک دا مني چې زه د موجوده پارلیمنت ته جایز پارلیمنټ وایم زه د پارلیمنټ ته د عوامو نمائنده پارلیمنټ وایم سوال نه پیدا کیږي یو آرم ویلی دي چې دا د عوامو په ووټ او د هغه په مینډیټ ډاکه ده موږ په هیڅ قیمت باندې په ملک کې د عوامو دغه ډاکوګانو ته د حکومت حق ورکولو ته تیار نه یو پاکستان پاکستانی عوام کا ہے پاکستانی قوم ایک آزاد قوم ہے اپنی آزادی پر ہماری تاریخ میں مجھے کوئی ایسا واقعہ نہیں ملتا کہ میرے اکابر و اسلاف نے آزادی پر سمجھوتا کیا ہو ہم آج اگر ان کی تاریخ کے حقیقی امین ہیں تو اسی صورت میں ہیں جب میں امریکہ اور مغرب کی بالادستی کا انکار کروں ان کی غلامی کا انکار کروں اور اگر پاکستان میں جمہوریت ہے تو پھر ووٹ کا حق عوام کا ہے کسی ادارے کو
کسی جماعت کو پاکستانی قوم کے کسی ایک فرد کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ پھر ہم آزادی کا پرچم لہرانے کا ڈھنگ جانتے ہیں، پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کی صدا کیسے بلند کی جاتی ہے، پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کی قیمت کیا ہوا کرتی ہے، پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کی لاج کیسی رکھی جاتی ہے، پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کے لیے خون کیسے دیا جاتا ہے، پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کے لیے سر کیسے کٹوائے جاتے ہیں، پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کے لیے انڈمان کے اور مالٹا کے جزیروں کو کس طرح آباد کیا جاتا ہے۔ میرے محترم دوستو، ہم نے غلامی کے نہر سے پانی نہیں پیا، ہم نے آزادی کی نہر سے پانی پیا ہے۔ ہم آزادی کی قدر و قیمت کو جانتے ہیں، جن کے آبا و اجداد نے غلامی کی ہے۔ ایک دفعہ جنرل مشرف نے مجھے کہا کہ مولانا صاحب آپ کیا کر رہے ہیں، ہم امریکہ کی غلامی نہیں مانتے۔ بھائی تسلیم کر لو کہ ہم امریکہ کے غلام ہیں۔ میں نے کہا کہ جنرل صاحب ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ہم امریکہ کے غلام ہیں، لیکن ایسی صورت میں دو راستے ہیں، ایک راستہ وہ جو آپ کو اپنے اکابر اور اسلاف نے بتایا ہے، اور ایک راستہ وہ جو مجھے میرے اکابر اور اسلاف نے بتایا ہے۔ آپ کے بزرگوں نے تمہیں غلامی قبول کرنے کا درس دیا ہے، اور میرے بزرگوں نے مجھے غلامی کے لیے لڑنے کا درس دیا ہے۔ آپ کو اپنا راستہ مبارک، ہمیں اپنا راستہ مبارک۔ میرے محترم دوستو، ہم پاکستان کی آئین کا احترام کرتے ہیں، ہم نے پاکستان کا آئین قبول کیا ہے، اور کتنی مرتبہ پارلیمنٹ کا ممبر بن کر اس سے وفاداری کا حلف اٹھایا ہے، لیکن یہ حلف ہم نے اس لیے نہیں اٹھایا کہ ایک بیرونی ایجنٹ اور ان کا لاڈلا قوم کا ووٹ چوری کر کے ہم پر حکومت کرے۔ ہم ایسے گماشتوں کی حکومت قبول کرنے کے لیے نہیں آئے، ہمیں اپنی ماؤں نے ایسے بازداری لوگوں کی غلامی قبول کرنے کے لیے پیدا نہیں کیا ہے، اور انشاءاللہ آزادی حاصل کر کے رہیں گے۔ یا کوئی خدا کا خوف کرو، کوئی بات کو سمجھنے کی کوشش کرے۔ جب میں نے اور میرے بزرگوں نے انگریز کے اقتدار کے سامنے سر نہیں جھکایا، تو انگریز کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلام کے سامنے فضل الرحمان سر جھکائے گا۔ نعرہ تکبیر، للکار ہے للکار ہے، مشعل محمود خان چکزئی۔ اور پھر در اللہ اشارہ بولے تو جیسے پتہ پر بھی دیتا ہوں، اللہ اللہ کو اشارہ بولے۔ اے بس اشارہ بولے، نعرہ ہوئے چھ نمنو نمنو دا حکومت نمنو۔ جیلی سلیکٹڈ حکومت،
سید وزیر اعظم نمنو نمنو مصفر ملک یو مضبوط و مستحکم نظام غارو جائز او روا نظام غلا نظام نمنو مرد بیروکریسی احترام کو مرد استبلشمنت احترام کو خدا احترام بصرف دے خبر اس رو تڑ لائی وی چی لکہ ز پاکستان آئین منم تب ہم نے پاکستان آئین منے لکہ ز چی دے انتخاب حق دے عوام منم تب ہم دے ووٹ حق دے عوام منے ما پو ووٹ بانے با دے پل ٹوپک پارن نسرا پر زفا پولنگ سٹیشن کی دے فوج ٹوپک نمانم زدے ووٹ پشمیر کی دے فوجی ٹوپک نمانم دے دے خود حدود و غلار سی زدے پسر شنو مرد ادارو سرا جنگ اس پالیسی نستا لیکن چہر ادارہ خپل آئینی دائرے کے خپل پیشورانہ ذمہ واری سر ترسوی مجھ بسلام ہوتا کہ زما محترم ورنو یو خو ناجائز دا بیا نا اہل ہم دا نا لائق ہم دا بیتا تر ما شو پیزند رہا تھا انشاءاللہ اس سے یہ واری مجھ پشتانان زانتا بھی آجی بے غیرت شاملہ ہم نے مجھ پسر والا آئی اور بے حکومت دا سے بے غیرت رہا بانے کبھی دا اسے زون دا نند ملک معیشت تباہ دا دا پاکستان پیسہ لان دے راغلا دا پاکستان مالی ذخائر اغل طول نا لان دے سطح باندی تو بازار کے خلق دے خوراک شاک شئی نو پیدا کرنے او کمال دادا چی بازار تلار سے نوے ٹماٹر پا 300 کلو دا او چی وزیر خزانہ نے پوچھتا نا رکے پا 100 روپے دا چی بازار تلار سے نوے مٹر پا 200 روپے کلو دا او دی دوی والا یو اگا ٹماٹر ادا اگا وحی وی پا 500 روپے کلو دا او دا سر سموا یا پا 500 روپے یا پا 200 روپے دال قوم سر ٹوکی دیا ہوکا نا دال دی قوم سر مسخرہ دا ہوکا نا دا نمور دیگا خلق مسخرو تا پیدا ہے دا قوم دیگا خلق توقو تا پیدا ہے دا نن ڈاکٹران ہو گورا ڈاکٹر پزالا دا انجینئر پزالا دا وکیل پزالا دا استاد پزالا دا اب در از جہاز کی سفر کہو جہ جہاز عملے رہتا ہوں زلل چھو مجھ اپنے زلال چاہتا ہوں کو مجھ خوب کور کے اس زون نسو تیرہ والا ہے پدق تنخواہ کم جائے دا چھتا پریس نوجوانانو تا ایلہ ورکڑے وا چھ 1 کروڑ نوکریانے بدر کاؤں
یو کروڑ دے پکور پاتے سا یو کروڑ لوزگار اخلاص کر لیا. اس مہربانی کا پشتانے آئی وہ دامات میں در پاتے کچھ نورے نہ کماتے. عام سڑے تو مہنگائی لے لاسم لائے ماتا ہاگا نوجوان چاہ یو کروڑ نوکری امید ور کرے ہو او ویل بے چ پاکستان نہ بزے ادا سے ملک جوڑ ہوں بیا با خلق دبئی تنزی تو دبئی خلق بدل ترا دی خلق کوئی عورت تنزی یورپ نہ بنو کرے دوپارہ خلق دل ترا دی. اس لٹول دنیا دو کسان پاکستان تراغری دی نوکرے دی پارا یو دی سٹیٹ بینک گورنر دا یو دی ایف بی آر چیئرمین دا دو کسان نبار راغری دی پاکستان نوکرے تا دین علاوہ دنیا بار روانہ دا کاروبارو نپات دی کارخانے خلق پریش ہوئے فیکٹری بند ہوئے پیداوار ودرے دا بازار تا رسد ختم سا خلق طلب زیاد سا پر دغ سے حالاتو کے ملک نتس جوڑے وے خود دغ معیشت للا سخو سوویت یونین پر وجود بیل نن پاکستان آیا تر خاتمے طرف تا لزان گور بچوں جوڑے وے. نپدے حوالے سرا یو جد و جہد دا خلق دا خیالو چدایو مضبوط و مستحکم حکومت تا دے دپا ملا عالمی اسٹیبلشمنٹ ولاڑ دا دے دپا شا مقامی اسٹیبلشمنٹ ولاڑ دا دی بخپل ہم جروب داب کاؤ نویل بے چو فوج دے مجھ پر پشت باندے ولاڑ دا چاک دا جرت نو چی دا خوف لزرون اوباسی مجھ دا چیلنج قبول کر مجھ دا چیلنج قبول کر. اور پا دنیا میں دا خبر او منالا چھ دلتا با حکمرانی دے آئین مطابق فیصلہ بے عوام کئی امریکہ و مغرب بے نہ کئی فیصلہ بے عوام کئی دے پاکستان اسٹیبلشمنٹ بے نہ کئی. آزادی مارچ خلق تا حوصلہ ورکلا آزادی مارچ قوم تا یو نو امید ورکلا آزادی مارچ قوم تا یو جرت ورک او چی چا زب نمی حقو تا زب ورک لا او چی چا کی زرن و آغا تا زب ورک. انشاءاللہ العزیز دی قوم او دی عوام او دی حقوق دا جنگ بجاری بی مرد بخفل حقوق وارو او دا ملک متحد ساتو من لمل سره څه کیږي د یوې سوبې عوام مطمئن نه دي. موږ چې آزادي مارچ لسن نه پنجاب سیمې ته داخل کړ تاسو د بلوچستان قافلې ملتان ته راورسېدې او په شریکه په دې پنجاب په لاهور گجراوالې باندې موږ تېرېدو پنجاب عوامو چکم استقبال دے دغ قافلے وک دے دغ آزادی مارچ وک لہغے نہ دے پنجابی دے سوچ او دے فکر پتہ ہم چلے دلا ہم قوم یو دا دے سندھ پہ میدانوں کے مرتے ردو پہر شہر کے دے عوام یو ہجوم ہو چ دغ آزادی مارچ تے ہر کلائے ہوئے. خیبر پختونخوا جلوس یو طرف تا لا دی پیشور پر انٹرچینج داخل دو او بل سرے دی اسلام آباد پر انٹرچینج بارو ہوتا 200-300 کلومیٹر پر ہجوم عوامی سمندر دا تاریخ نہیں رہی. یو چو ایجنٹان بدا خبریں کئی چنا ہوئی یو چو ذرا خلق ہو اب ادارہ جو سڑی میری دی سیدھا خود دری زلو خلق
وی د درې زلو خلکو اوس دغه د سترګو کې چې کوم هغه ګرد پروت ته دا به څوک صفا کوي چې ټول قوم ورته د درې زلو خلک ښکاري دا ړانده دې خپلو سترګو علاج وکړي موږ پوره ازمایو انشاءالله او ټولو جماعتو بل اتفاق دا څلور خبرې طے کړې دي اوله دا چې عمران به استعفا ورکوي دومه دا چې دا اسمبلی به ختمیږي درېمه دا چې له نوي سره به الیکشن وي د فوج د مداخلت نه بغیر او څلورمه دا چې د آئین د تمامو اسلامي دفاتو حفاظت به کوو انشاءالله پدغ اعظم او پدغ اتفاق تمام سازشونه به انشاءالله ناکام وي او پاکستان مستقبل به روښانه وي د ولس مستقبل به روښانه وي او انشاءالله دا تحریک به په مخ باندې روان وي الله تعالی دې د اسلام حفاظت وکړي د پاکستان دې الله حفاظت وکړي د ملک د هر آزاد منش الله تعالی دې حوصله بلند کړي او دا تحریک دې الله کامیابی سره سرته ورسوي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.